نش تیمم کو لغت کی قصد کرے لے کی دنوی ارادہ قرآن شریف کے راغلی لی ولا تیممو الخبیثا تاس قصد خبیث مکہ ہوئی کہ بیکار عمر دشید اللہ پنم بانے ورک او پا استلاد شریعت کی تیمم ستا ہوئی قصد سعید طیبے دا قصد دپا کی خامرے على جهة مخصوصة فيو جهة مخصوصة سرا جدا روان دي حكم يسد رخصت عند عدم الماء أو عند عدم القدرة شكل أبني يا قدرت كو استعمال لأبو باني ني نبيا دا رخصت دي تی ممو دا غی پرائید دا تبیانو ما خود پرائید و نوران دی وران دی پتی مم کی سنت باورا پتی ماما کی گن سنت دی وقو دا کیدا چچلی دا تاکو خیم لطول نرم بے سنت دا دی چی بجانب قبلہ بکینی قبلے تا بمخ بیم سنت دا دی کی بسم اللہ بکوئے درین سنت دا دے درین سنت کی دا گتی بکولاو اید زربے پٹی مگتی کولاوے سلورم سنت دا تیمم پا ارجن سن ارز بانی جائے دے کو خالص پا خاورا پر مکبانی کی امدہ مسلم تو شو تلور کا بیجلے شو علکہ مارے تلور شو پینزم نمبر دار ہے کہ دالاس سل زرب ور کی اقبال الیدین دالاس سل ومخی تداس بوز پدم سلت دار ہے اقبال الیدین دالاس پا بیتا واپس را بری وما سنت دادے چه نفز الیدین دالاسون ملاسی وچنڈے اتم سنت دادے نفخا نبی علیہ السلام بولے پوکی ورکوار نفخا پوکی باور لورکی اتشو نہم نمبر دا دے کی ترتیب اول دا مخ والا مسا بید خلاس والا مسا بید گسلاس والا مسا لسم تیامن پا کی سنت دے تیامن تمانا دا اول دا خلاس بید گسلاس ترتیبو مستیامن شو یوول سمو موالات پر لپسی والی داسی بانکے یو دربا دی اوالا او پاغی بانی دی دس مخمس وکرلا او علکا ترماس نچے واچو یو پیلی چے دی و تا وچ خلا آغی نباد پیلی دویم دربا اوالا او بیادی لاسون پاغیبانی مسکرو دونا جداوالی پاکی نراولی موالات پر لپسیوالی پاکی پکار دے که پرس کتا مخ بیندلے وی او دا مخ لا نی وچ شوی چی دا دلاسونو عمل با شروع توش علکا یارلس یارا دول سم نمبر ضرب بباطن الکب گورا دا سمتی ممجاہز دیما تا گورا چی پدی طرف بانی پدی زمکہ دالا سنوئے او بے احمدا پدی مخبسی دقا سراکا گی دام تیمم مشو پرز و مسنون عمل دالے چی دا ضرب بباطن الکب گی پدی طرف بانی با ضرب مکی و مخبانی بدا راکا گی بلچه ده نو اغا مسا پا کیفیتی مخصوصا بانی ده مسا
کیفیت مخصوصه چې ضرب دی ورکو نو دلته به د دې خو د دې سره جفت دا ګوتې داسې کېږي خو دا قچری ګوته او دا مسواکۍ ګوته دا ګوتې به نه لګي او راروان بل داسې نو را وبرسېږي دې سترګو ته نو دې سترګو کې به دا مسواکۍ ګوتې وې او دا قچری ګوتې به دې پوزې کې وې داسې پوز په سر دې راواړی چې کوم ځای په کې بچ پاتې نه شي شماری کوي بل دا دی چې مداومه د دې مسح ده مداومه دې ته ویلې کېږي چې ته ګوره ضرب دې ووهو او دا لاس باندې مسح کېل ما ته ګوره دا د سنتو خلاف ده چې دې کومې لاس مې دې اوچت کړو بیا مې پې کېښود نه مسنون عمل دا دی چې دا لاس به تر هغه نه په جدا کې چې تر کومه پورې د دې لاس یا د دې مخ دا مسح سر ته رسولی دي دې ته مداومه ویلی کېږي دا پکې مسنون دا بل سنت پکې ناکم یو دی غره او تحجیل غره او تحجیل پکې کله کله پکار څنګه چې په چاردان کې ورته غره او تحجیل ویلی وو چې هغه مستحب دی د هغې سنت نه دی مستحب دی د هغې درې نقطې مې راته ویلې وي چې د رسول الله مبارک نه لسو صحابو چاردام نقل کړی غره او تحجیل کې نه نه دی نقل کړی صرف یې ابو هریره نقل کړی او ابو هریره دپاره بیا لس شاګردان دي د چاردام د نقل کولو د هغیو نه نه شاګردانو نه دی نقل کړی صرف نعیم نقل کړی دی او درېیمه نقطه دا ده چې نعیم دا وایي چې ما ته پته نه لګېږي چې دا غره او دا تحجیل په من استطاع منكم ان يبتل الغر فليفعل آية دا قول دا رسول الله مبارك دي او دا قول دا ابو هريرة رضي الله تعالى نيتالة الغر والتحجيل دا بكي سنت بل چه دي نخلال سنت دي لكتو خلال او دا گيري خلال دوان سنت بل پکې علامه شامی وای چې مسنون ادا دا چې دا مسواک په شکو مناسب دا دا چې مسواک په کې سنت شي ولیکن ما کوم فقیه نه دی لیدلې چې هغه مسواک په سنت او په امام کې ذکر کړی دی او په یم بغي استنان مناسب دا چې دا سنت شي او به اخیری پکې دا دی چې کله دې موږ نه را پاتېږي لکه چار دام نه چرا پاتې دلې اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمد